پیو حال کې می خوخه دورنګینه د مرګرو پیو حال کې می خوخه دورنګینه د مرګرو پردم بریتو کې تور او سپین په زور تر نه وباسم او چې کله په مقدار کې سپین د تور نه سیوا شون نه سپین به پکې وی او بیا به تور تر نه وباسم.